دخله پلای کې دل لاملونه او قرنۍ نسخې ګرانه کتون کې په 2700 د پښتنو مطابق ځوابونه ترلاسه کول لپاره مې را بني وکې د ویډیو لاندې سور دا سبسکرایب نشانه وهاه په بیا په بیل بٹن باندې کلیک وکړئ بیا په آل باندې کلیک وکړئ ترڅو 700 د پښتنو مطابق ویډیو تر ټولو تر مخه تاسو ته درورېږي انسان همیشه لسختو دردونو په تنګوي خود در دهغه وخت کې سوچند شي کله چې کوم مسله دار خوړه ته واچوي او په غشي چخلې پلي شوې ماړې خوړل هم ورتاستونز منشي کله چې په خله کې د شونډه لاندې وړو کې سپين يا ګلابين خان کرشي دا د خلې د پلي يا زخمې کې د نه خېدي دا پلي وړېوي خو د خلې په هر برخه کې لکه په ژبه د شونډه لاندې راحتل شي د دې لپاره پیدکې دوه اصلي عمل نه معلوم خو یو څه شاندي چې دې لپاره پیدکې دوه عمل ګرځیدل شي تر شو میوا کله چې انسان تر شایاته زبی میوا یا سبزیات وخوري خلا په لای کوي او یا هم د غستونځولو را هم جدي کوي کته چې ډیر وخله داسې ستونزه مخکیږي نو د یاد میو یا سبزیجاتو سره خوراک کولو سره تر ډیر اندزه درد کميږي دیمه فشار زهنی زورونه اندخنه یا فشار د دستونځي دره پيدا کیدو لامل کیږي شونډي چچل هکل چد انسان عادت جوړ شي یا خله پله شي د زور سره غخونه برش کول په بکه کی زخمي کیدل او یا هم په نسبي ډول شونډي چچل د تناکو پيدا کیدو لامل ګرځي خو څوک چې شونډي ډیره چی چې د دغه ستونزه سره همیشه مخ کیږي مسله دار خوړه و په دا راسه خړو سره انسان ته د ټړناکو درد نور هم زیاتیږي د مخرواله لپاره مسله دار خړو څخه ډډه وکړی کته چې غوړل د غستونځ په چاټ کې سره مخ ونیسي لاندې نسخو کار وخلې بیا چې بي کو بکي ډوب کړای او بیا یې په لښیوي ځای باندې لپین جو څخه تر لسته کوکېدای په دې سره به جرتر جر درد احساس کم شي د دې لپاره خاص دی چې میمل ډېر غټور دی ځکه چې په دې کې ښکته چې می موازش کموي د دې درد کمیږي او زخم په حوالی کې زیاتواله ردي شات شات مستقیمه توګه په هځه واچوي چې درد او سوزش بالکل کمي شات ميكروب بکترياوي جذبوي او ختموي او شرطه ده چې شات اصلي وي مالګه یوکه شوغه مالګه نیمه کښوغه سوډه یو په لوبه سرګاډ کړه یا بیا پر خوله د دی دې شه سنولو لپاره څنګه لکړای ماسته ماسته هم د خوله دی پليله پر غوره نسخه ده هر اورت څوکajo ماسته خوړلو سره پرتلونکې کېلې کی دغستونځ مخني ول کیږي همدا رنگه دې دستونزي دماغ نیول لپاره مو دي غا خونو برش او کریم بدل کړی ځکه چې په دې کې زنګړې برخه خوله پلي کوي دې په خله سوډا هم دې مخ نیول لپاره غوړلارده چې وکښوغه سوډا په نیمه پیله وبو کې واچوایل شي او بیا پرې خوله کنګل شي په دې حالت کې وډیو مخه خشوي وډیو کتل څه خه